السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ محترمینو دوستانو هر هغه ورور یا خو یا په هر هغه کور کې چې سپینګيري مور او پلاړوي یا هر هغه ورور چې په مسافري کې او په بدن کې دردونه لري که هغه دملا درد وکد لاس وکد په خووي او که د سرت دردوي چې پارسي ګرد غردن وای نو دا خلک باید سټ چې نو کې او څنګه دغه دردونه ځان خلاص کړي محترمینو دوستان تاسو به یو پیاله د زیتون او تیل په یو ديشت کې واچوي او دې ته بدو پله دوه غوټي او غټي چې کمی دي دا ورواچوي نو دا غټي او غټه اوګه چې کم ده دوه غوټي دا ټول سپین کې یو لته راشک نه یو باسي مېدا کې چې مېدا مکړه نو دا تیل او ورواچوي چې په دا تیلو کې خس رسي چې کله سرس و نو به کوزه کې او په صافي صفاکې لله دا غوګي سره هم غټه اخستای سي په خوراک کې په ديش کې کې په هر څوک کې کولای شي لدغه سره غټه پورته کوي او هغه تیلي چې کم دي د پيوششي بوټن کې واچوي او هر هغه ځای کې چې درد وي د سپیله خانه هغه دردونه په غوړوي او نه پاس په یو پلاستیک یا خلټه چې باجه خلق ورته مشهماوي نو دا غټه تراوي او ترېمه چې په دې کې تا پوکې خولګي نو سحر چې راپاسيږي د غو مين دی په داسې وبو چې نه یخوي او نه ګرمي په نارمل بوبوي منځل لازم دی نو لیدل سره محترمین او دوستانو د دردونه چې تاسو لری دا به مکمل ختم شي او د دردونه ب نجات ومي محترمین او دوستانو د یوډیو چې سم را کولای شی شي مرکه شیر که. کی کې د سیاست په استابنده یو مؤمن مسلمان و کولای شي دغه څخه ګټه پورته کړی نو هم بیا جو سباب تاسو ته ورسیږي او هم مکت محترمینو دوستان د موږ هر حقکه ورور چې یا هر حق خور چې دغه ویډیو ګوري او دغه څه ښه ګټه پورته کوي نو زموږ د هر ویډیو پیست کوم د درې زلې درې شریف په حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلام باندې ویل دي تربیه موږ هم په لوی خدای جل جلاله او سباره والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته